آیا تاسو خبر یاست چې افغانستان د ټولو بندیزونو، فشارونو او انزوا سره بیا هم د دویم کال لپاره اقتصادي وده کړې؟ څنګه نړیوال بانک اعلان وکړ چې افغانستان د دویم پرله کال لپاره اقتصادي وده کړې؟ ولې د افغانستان اقتصاد د ټولو ستونزو سره لا هم د هیلو وړ دی؟ چې افغانستان واردات کم کړي، آیا افغانۍ به پیاوړې شي او کنه؟ نړیوال بانک وايي انفلاسیون یا انفلیشن یوازې 2% دی. نو ولې خلک لا هم ځان غریب احساسوي؟ ولې پیسې شته خو اقتصاد لا هم کمزور دی؟ آیا تاسو باور کوئ چې د میلیونونو کډوالو راستنېدل چې بعضې خلک یې بحران بولي په حقیقت کې د افغانستان د اقتصاد انجن ګرځېدلی؟ خو ولې بیا خلک بیکاري احساسوي؟ آیا د افغانستان جغرافیه نعمت دی که موږ په خپله لعنت ګرځولی؟ آیا افغانستان د اقتصاد بیا را ژوندي کېدو په درشل کې دی او که دا یوازې د طوفان مخکې خاموشي ده؟ دا او داسې نور ډېر مهم معلومات زموږ سره په همدې ویډیو کې وګورئ. افغانستان یو داسې هیواد دی چې نوم یې د جګړې، بندیزونو او اقتصادي فشارونو سره تړل شوی، خو د همدې سختو شرایطو تر سیوري لاندې یو داسې حقیقت هم شته چې ډېر کم خلک پرې خبرې کوي. له نړیوالې انزوا، مالي محدودیتونو او د مرستو له کمېدو سره د افغانستان اقتصاد نه یوازې دا چې په بشپړه توګه نه دی ړنګ شوی، بلکې د ورو ښه کېدو په حال کې دی. دا حرکت چټک نه دی، اسانه هم نه دی او بې خطره هم نه دی، خو دا معنا لري چې اقتصاد لا ژوندی دی. نړیوال بانک په خپل تازه راپور کې چې د افغانستان د پراختیا تازه معلومات نومیږي اعلان کړی چې د افغانستان اقتصاد د دویم پرله کال لپاره د ودې په حال کې دی. د دې بنسټ په وینا دا وده د ټیټ انفلاسیون او د عوایدو د زیاتوالي له امله ده. افغانستان له څو لسیزو جګړو، سیاسي بې ثباتۍ، نړیوالو بندیزونو او اقتصادي فشارونو وروسته نن د داسې پړاو سره مخ دی چې پکې هم د خطر نښې شته او هم د هیلو څرکونه. د نړیوال بانک تازه راپورونه ښایي چې د ټولو محدودیتونو او ستونزو سره د افغانستان اقتصاد د دویم پرله کال لپاره د ودې نښې ښایي. نړیوال بانک وايي افغانستان په 2023 کال کې 2.5% او په 2025 کال کې شاوخوا له 3.4 څخه تر 4% پورې اقتصادي وده کړې، چې دا وده له اقتصادي پلوه ډېر مهم پیغام لري. اقتصاد لا ژوندی دی او بشپړ سقوط یې نه دی کړی. اقتصادي وده یوازې یو عادت نه دی، بلکې د بازار د حرکت، د مصرف د بیا پیل او د اقتصادي دوران د ژوندي کېدو نښه ده. افغانستان چې د 2021 کال وروسته له سخت اقتصادي سقوط سره مخ شو، د همدې ټیټ بنسټ څخه اوس ورو پورته کیږي. له همدې امله 3.4 وده د پرمختللو هیوادونو په څېر عادي نه ده، بلکې د یو سخت ځپل شوي هیواد اقتصاد لپاره د بقا او بیا راژوندي کېدو معنا لري. خو پوښتنه دا وده له کومه شوه؟ په داسې حال کې چې نه نړیوال رسمه شته نه پراخه مرستې. راځئ یو دلیل وڅېړو. اول، د اقتصادي ودې اصلي عوامل. د نړیوال بانک د تحلیل له مخې د افغانستان د وروستۍ اقتصادي ودې تر ټولو مهم عامل د کډوالو پراخ راستنېدل دي. له ایران او پاکستان څخه د میلیونونو افغانانو راتګ که څه هم پر ټولنیزو او دولتي خدماتو یې سخت فشار راوستی، خو له اقتصادي اړخه یې د تقاضا کچه لوړه کړې ده. لکه بعضې خلک وایي د کډوالو راتل هیواد ته ستونزه ده، خو اقتصاد بل څه وایي. هر انسان مساوي مصرف جمع تولید، یعنی هر نوی راتلونکی کس د خوراک، سرپناه، جامو، ترانسپورت او خدماتو ته اړتیا لري. دا اړتیاوې بازار ته حرکت ورکوي، دکاندار ته ګټه رسوي، مزدور ته کار پیدا کوي او په عمومي ډول د اقتصاد دوران فعالوي. له دې سره یوځای د ساختماني سکتور فعالیت زیات شوی، ځکه د کورونو اړتیا لوړه شوې ده. کوچنۍ سوداګري، نانوایي، ترانسپورت، ورځنی خدمات او بازارونه بیا فعال شوي دي. دا ټول د اقتصاد هغه برخې دي چې ژر غبرګون ښایي او تقاضا له زیاتوالي سره سم حرکت کوي. نو همدا وجه ده چې نړیوال بانک وايي د خدمتونو او ساختماني سکتورونو حرکت کړی. دوهم، د اقتصاد بنسټیزه ستنه. کرنه د افغانستان د اقتصاد تر ټولو مهمه او بنسټیزه برخه ده. نړیوال بانک په خپل راپور کې د غنمو بېساري حاصل ته ځانګړې اشاره کړې ده. دا موضوع یوازې د خوراکي توکو د زیاتوالي معنا نه لري، بلکې ژور اقتصادي اهمیت لري. افغانستان هر کال د غنمو او نورو خوراکي توکو د وارداتو لپاره میلیونونه ډالر بهر ته لیږي. کله چې کورنۍ تولید زیات شي، واردات کمیږي، ډالر په هیواد کې پاتې کیږي او د ملي اسعارو ثبات ټینګیږي. غنم په داسې هیواد کې لکه افغانستان د اقتصادي امنیت معنا لري. یو هیواد چې خپل ډوډۍ ولري د نړیوالو بحرانونو، سیاسي فشارونو او بندیزونو پر وړاندې ډیر مقاومت لري. له همدې امله د کرنې ښه والی نه یوازې د بزګر عاید لوړوي، بلکې د ټول اقتصاد لپاره د ثبات بنسټ برابروي. دریم، ټیټ انفلاسیون یا انفلیشن. د نړیوال بانک له مخې په افغانستان کې انفلاسیون شاوخوا 2% اټکل شوی، چې د سیمې له ټیټو کچو څخه دی. ټیټ انفلاسیون عموما د بیو د ثبات معنا لري،
چې د خلکو د ژوند لپاره یو مثبت خبر دی. دا ثبات تر ډیره د خوراکي توکو د بیو کنټرول او د ملي اسعارو د نسبي پیاوړتیا پایله ده. خو ژوره کتنه ښایي چې دا ثبات تر ډیره د وارداتو په اتکا ولاړ دی. افغانستان لا هم د ډیرو اساسي توکو لپاره پر بهرنیو بازارونو متکی دی. که په نړیوالو بازارونو کې بحران رامنځته شي یا د وارداتو لارې ګډې وډې شي نو دا ثبات ژر له منځه تللی شي. له همدې امله ټیټ انفلاسیون یو فرصت هم دی او یو خبرداری هم. فرصت ځکه چې اقتصاد ساه اخلي او خبرداری ځکه چې دا ثبات باید د کورني تولید په زیاتولو سره خوندي شي. سره د دې چې عمومي اقتصاد یو څه وده کړي خو ډیری خلک دا وده په خپل ورځني ژوند کې نه احساسوي. د دې تر ټولو مهم لامل د نفوس چټک زیاتوالی دی. هر کال سلګونه زره نوي ځوانان د کار بازار ته داخليږي خو اقتصاد دومره ژر کاري فرصتونه نشي رامنځته کولی. د همدې لپاره که څه هم جی ډي پی وده کوي خو سړي سر عاید کمیږي. دا حالت داسې دی لکه یو کور کې چې عاید لږ زیات شي خو د کورنۍ غړي تر هغې څو چنده زیات شي. په پایله کې د هر کس برخه کمه پاتې کیږي. له همدې امله یوازې اقتصاد وده بسنه نه کوي بلکې دا وده باید له کارموندنې او د نفوس د مدیریت سره یوځای وي. څلورم، بانکي نظام او مالی محدودیتونه. نړیوال بانک وايي د نقدو پیسو ډیره برخه چې وروستیو کې زیاته شوې له رسمي بانکي نظام بهر په راکړه ورکړه کې ده. په افغانستان کې د نړیوال بانک مشر فارس حداد زیروس ویلي که څه هم د افغانستان اقتصاد د ښه کېدو نښې ښایي خو لا هم له جدي مالي ننګونو سره مخامخ دی او کورني عواید د بهرنیو مرستو د کمښت د جبران لپاره بسنه نه کوي. د افغانستان بانکي نظام د اقتصاد د تر ټولو کمزورو کړیو څخه دی. د خلکو د باور کمښت، د نړیوال مالی سیستم سره محدود اتصال او د پوري قرض ورکولو نشټوالی د دې سبب شوی چې ډیری پیسې له بانکي سیستم څخه بهر وګرځي. کله چې پیسې بانکونو ته نه ځي بانکونه نشي کولی پوري قرض ورکړي، سوداګر نشي کولی خپل چارې پراخې کړي او تولیدي فعالیتونه محدود پاتې کیږي. بانکي نظام د اقتصاد زړه دی. که دا زړه کمزوره وي نو د اقتصاد نور غړي هم سموي نه ترلاسه کوي. له همدې امله د بانکي سکتور اصلاح او د خلکو د باور بیرته ترلاسه کول د اقتصادي ودې لپاره حیات دی. څلورم، سیمه‌ییز سیاست او اقتصادي راتلونکی. د افغانستان جغرافیایي موقعیت یو ستر نعمت دی. دا هیواد د منځنۍ اسیا، جنوبي اسیا او منځني ختیځ ترمنځ پول دی. که افغانستان وتوانیږي له چین، هند، ایران، منځنۍ اسیا، ترکیې، روسیې او قطر سره متوازنې او عملی اړیکې جوړې کړي نو اقتصاد به د اتصال له لارې وده وکړي. په ځانګړي ډول له پاکستان سره اقتصادي تعامل که له احساساتو ووځي او د ګټو پر بنسټ تنظیم شي کولی شي د ترانزیت، صادراتو او بازار پراخوالي لارې دواړو هیوادونو ته ګټه ورسوي. پایله، افغانستان اوس نه یو بشپړ ښه اقتصاد لري او نه هم یو له منځه تللی اقتصاد. دا هیواد د سختو شرایطو سره سره د بیا راژوندي کېدو په پړاو کې دی. که تولید زیات شي، بشري پانګه فعاله شي، سیمه‌ییز اتصال پیاوړی شي او هوښیار اقتصادي سیاست عملی شي نو د افغانستان اقتصاد کولی شي په تدریجي ډول پر خپلو پښو ودرېږي. دا لاره اوږده ده خو ممکنه ده او اقتصاد که سم مدیریت شي تر سیاست هم پیاوړی تمامیږي.